Hello and welcome back to Sajad's Learning Academy. Last lecture we have learned about auxiliary verbs. We have studied the definition, some of auxiliary verbs, and also we have learned the examples of auxiliary verbs. Today in this lecture I'll talk to you about main verb. Here we will study the definition of main verb and some of the names of main verb, and also we will make some examples for the main verb. So let's get started with the main verb. سلامونه سجاد زده کړې اکاډمۍ ته ښه راغلاست. تیر درس موږ لوستلي وه پر باره د کمکي فعل. موږ زده کړه د کمکي فعل تعریف، همدارنګه بعضي کمکي فعلونه، بیا مو ولوسته د کمکي فعلونو examples. نن ورځ په دغه درس کې به موږ بحث کوو پر باره د main verb، یعنی اصلي فعل. اصلي فعل څه ته ویل کیږي، څنګه کولی شو اصلي فعل وپیژنو په جمله کې، د اصلي فعل کمکي فعل ترمنځ فرق څه شی دی، همدارنګه د دغه مثالونه به زده کړو. So let's start with the main verb. راځو main verb شروع کړو. په پیل کې main verb پښتو معنا اصلي فعل ده. main verb ته lexical یا هم principal verb ورته هم ویل کیږي. په څه خاطر باندې؟ په دا خاطر باندې چې دا سره synonyms دي، هم معنا لغتونه دي سره. په بڼه کې مختلف مګر په معنا کې سره یو شی دي. نو main verb بعضې خلک ورته principal verbs ورته وایي، بعضې ورته lexical verbs ورته وایي. نو تاسو پوهیږئ چې د دې نه مقصد اصلي فعل دی. main verb is also called principal verb. main verb ته وایي همدارنګه ویل کیږي اصلي فعل ورته، یعنی principal verb ورته هم ویل کیږي. اوس وایو تعریف باندې ځان پوهوو د main verb چې main verb اصلي فعل کومو فعلونو ته ویل کیږي. main verb is an action verb which shows physical actions. main verb is an action verb which shows physical actions. main verb وایي موږ سره یو د عمل فعل دی، یو action verb دی، د عمل فعل دی موږ سره which shows physical actions. کوم چې ښایي فزیکي عملونه زموږ ښایي. فزیکي عملونه په دې معنا باندې چې په کوم باندې موږ خپله فزیکي قوه مصرفوو. فزیکي قوه په دې معنا باندې چې کوم کې زموږه انرژي مصرفیږي. لکه زه تدریس کوم، زما فزیکي عمل مصرفیږي. نو ټیچ چې دی دې ته موږ ویلی شو چې دا موږ سره یو فزیکل اکشن یا موږ سره یو اکشن ورب یا همدارنګه موږ سره یو main verb دی. دا د main verb تعریف. راځو په examples کې اوس موږ ښایو چې په دغه جمله کې سبجیکټ کومه دی، auxiliary کومه دی، او همدارنګه main verb کوم دی او object کوم دی. Let's move to the first example. لومړی example داسې دی، she is going to school. she is going to school. she چې دی موږ سره subject دی، په subject کې subject pronoun دی موږ سره. نو she is going to school is موږ سره auxiliary verb دی. کوم tense دی؟ present continuous tense دی. نو present continuous tense موږ سره auxiliary verb د دې موږ سره is mr دی. نو په دې خاطر is موږ دلته استعمال کړی دی. موږ سره auxiliary verb دی دلته is. همدارنګه going means تلل، یو فزیکي عمل دی، action verb دی. نو دې ته ویل کیږي main verb دی دا موږ سره. او to school چې دی موږ سره object دی. object subject د عمل تر سره کوونکي ته ویل کیږي، څوک عمل تر سره کوي. لکه د مثال په ډول زه تدریس کوم د چا لپاره؟ د زده کوونکو لپاره. زه چې دغه عمل تر سره کوم زه سبجیکټ یم، فایل یم، عمل تر سره کوونکی یم. دغه عمل چې زه کوم تر سره کوم چې دا تدریس دی، دا اوس زما اصلي فعل دی په جمله کې. عمل چې زه د چا دپاره تر سره کوم هغه زما object دی چې زده کوونکی دی. نو زه سبجیکټ، عمل زما تدریس، او ترڅنګ object زما زده کوونکی شو. راځو next example ته راځو. د هم example داسې دی، I will pass the test
I will pass the test. زبا امتحان پاس کړم کامیاب کړم. I موږ سره سبجیکټ دی عمل ترسره کوونکی. will موږ سره سمپل فیوچر ټنس دی نو will موږ سره auxiliary verb دی دلته او همدارنګه pass means کامیابول دا موږ سره main verb دی او د test دی موږ سره د object دی. راځو last example ته راځو. They don't speak a lot. They don't speak a lot. هغوی زیاتې خبرې نه کوي. They موږ سره subject شو. don't موږ سره auxiliary verb دی. They do not لنډیز حالت دی. نو همدارنګه speak موږ سره verb دی یعنی main verb دی موږ سره او a lot بیا موږ سره object دی په دغه جمله کې. دا زموږ د نن ورځې درس د مین ورب په هکله باندې. کوشش وکړئ ستاسې کورنۍ دنده دا ده چې په دغه مین ورب لپاره تاسې اگزامپلز جوړ کړئ. اکشن وربز عملی فعلونه تاسې راواخلئ دا بیا په مثالونو کې استعمال کړئ او ترڅنګ په مثالونو کې بیا وښایئ چې دلته اکسلري ورب سبجیکټ او مین ورب کوم دی. ما عزت الله صفي ته اجازه راکړئ تر بیا ښې شېبې. الله پامان.